مالك منور خان منجل نمانا مدين Chief of Mingal Tribal سمتاروك دين دي اهل سنة والجماعة مشرون في ومشر هموك مطالبات شكما دي هم نمان قيم كوانا وقرمي كي دي حكومات الرئيس قيمة وانا او دي قرمي نا دي دشتگرد ختم وانا چیز کوم خبره په منی لایکور لګولې ده لکه په دې په اورچینار نه ونی سا تر ایران پورې دې چې یو आवाज لګوي چې دا وساتي ځا چې کوم دې تمه مانګالې مې خنه دې توش رکړې دې ځان باکړي نو زه دې په دې خبرې نه وضاحت کوم چې ګورا تفتیش وکا بیا په مونیټور ولګوا دا راګام تا ما په زرګونو وو او ستا سې ګرام دي که ډاکټران دي که په لارو کو شیطان دي که په هر ځای کې موږ کت کچو یو موږ داسې ټوپ پچانې نه دی لګولی حالانکه دو په ځوی کې دو په علاقې کې موږ داسې کې سره کېږي خو بیا یې موږ او مقصد دغه دی چې مو ریاست نه دی چیلنج کړی یې ریاست عملو کې د مقصد نه دی رسولی مو یې ملک مصب کوي او او ادارو باندې یو طرف ته ټک لګوي دویم طرف ته په مو قوم باندې دا ټک لګوي نو زه دا غادي حکومت نه دا خواست کوم چې بغیر د فتیشه که په موږ باندې داسې ټکونه لګېږي نو دا څه د ملک امن نه شي راتلی تفتیش دې وشي د دغې بالکل سپای شفاف انکوایري دې دوی اوشي دې دونه مخکې داس کیسونه نور هم شوي دي دوی دې وشي نو د دغو قاتلانو د مکمل سپایا دي دغه نه وشي نو موږ دا یایو چې فورمه چې کومه دی دا دې اصلحې نه پوکه شکړی شي بله د افریقا پریشن دې وکړی شي د فارمې کې به هر وخت داسې امن وي لکه څنګه د خبر کې د نورو ژو کو دی په څو پورې د عسکري رنګونو خدمات وشي کوم تنظیمونه چې دي موږ الحمدلله 15 ادارې انټلیجنس ادارې په پڼه چینار کې ډیوټي ورکوي یو نه هیڅ هم پټ نه دي هر کوم عسکري رنګونه چې دي غیر ملکي پنډنګ چې تکیږي یو په خلاف دي داسې اقدامات وشي چې بیا څوک داسې سر اوچت نه کړي دا صرف د مو خراب نه دي دا د ملک لپاره خطر نه دی مونه ما افتر اسیک ده مو دزیل پورم اپر پورم اهل سنت و جماعت تری منگل جدی سیمی سرا تعلق لرو کم تری کی گورنمنٹ ہائی سکول کی کم استادان قتل شوی دی دی دغ مو پا شدید الفاظ کی مخالفت او مزامت کو او این مو پا زیل کرم کی دی اهل تشی او دی اهل سنت بی شمارا جنگون شوی دی خو مونگا اساتذہ کرامو تا هر وقت تحفظ یقینی کرے دے دتری گورنمنٹ ہائی سکول چکما واقعہ دے پدی کی دریم لاسٹ دریم فریق ملوث کی دیشی ولی چی دیمو دا اپر کرم تری منگل صرف یو گورنمنٹ ہائی سکول دے دے علاقے خلق دیر زیاد پسمان دا دی نمون تا قسم قسم حربی استعمالی کی ولی چی ملک مومن تر ایجوکیشن سپر انٹینڈ پوری دا کسان پروٹ کی شہیدان شو او بنشو نمون دے گورنمنٹ آف پاکستان نا او دے ضلع کرم انتظامی نا دا مطالبہ کو پر زور مطالبہ چی مون اپر کرم اہل سنت منگل قوم تا دی پروٹ کی تحفظ یقینی کرائی شی